من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ګران کتونکو، زیم ستاسو قربانی مخلص دا وخت د پروگرام مشالونو سره یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم. څنګه چې تاسو پته ده، دا زمونږ ایم ټیلی ویژن دی، مردان ټیلی ویژن، تاسو ته دی یاد وي. په دې کې چې کوم دی، نو زمونږ پروگرام چې کوم مشالونه دی، په دې کې مونږ همدغه شان مشالونه تاسو سره مخامخ کوو. هغه که څوک شاعران وي، که څوک سندرغاړي وي، که څوک اداکاران وي، زمونږ چې څومره هنرمندان دي په پښتونخوا کې، نو کوشش همدغه دی چې څومره سینیئرز دي، جونیئرز دي، څومره چې دي ټول مشران کشان ټول تاسو سره مخامخ کوو. د دې مردان ټیلی ویژن په دې شیشه باندې او دغه یو کوشش روان کړی دی انشاءالله، او دا ستاسو غوښتنې هم دي. تاسو زه یو ریکوست بار بار کوم دغه ملګرو ته، چې دوی خاص کر دا خبر گئی چې د نعمت سرحدی سره انټرویو کوي. نو نعمت سرحدی ما مخکې ویلو سره یو ځل بیا ویم چې هغه په سلویخ پنځه سلویخ کاله کې هغه تر اوسه پورې سټیج نه دی کړی، تر نن ساته پورې هغه سټیج نه دی کړی. هغې نه پس چې کوم دی هغه شو بس پرېښودو، فلم یې پرېښودو، هر څه پرېښودو، هغه دنیا ته هغه ګوډ بای ویلی دی. نن سبا په تبلیغ کې ګرځي، د مخکې هغه ښه سړی و، خو چونکې کوسو پسې موږ هلته ورځو او نعمت سرحدی سره هغه خبرې کوو، نو تقریبا چې هغه وخت کې مغه انکار کړی، اوس هم کړی او بیا به هم کوي. خو بهرحال که بیا هم داسې څه موقع ملاو شوه، ما چېرته د پن کیمره پیدا کړو، په دې جیب کې مې هغه بال پن کې خود او کیمره پکې، نو هغه سبزه په جمعات کې کینم، خو ستاسو لپاره به اوس خبر ریکارډ کوم انشاءالله. دا مې سره وعده ده کې خیر. او باقي چې څومره ملګري تاسو کوم نمونه را لګي، هغه موږ ګورو. عرفان هم ماته وي، کامران هم ماته وي، نو هغه موږ ګورو. هغه به تاسو ته ټول ملګري به مخامخ کوو، ځکه چې زمونږ دا ایم ټیلی ویژن چې کوم دی، دا ستاسو دی، زمونږ نه دی. موږ به خپل کوشش کوو، ګورئ تاسو، خوښوئ تاسو، لایک کوئ تاسو. دغه شان دې وخت کې د یو مشال سره ناست یو، یو داسې مشال سره چې هغه سندرغاړی دی او د پښتو سندرغاړی دی. ډېر وخت نه د پښتو سندرې وایي، د پښتو غزلې وایي، د پښتنو ودونه ښایسته کړي دي، د پښتنو محفلونه ښایسته کړي دي، د پښتنو حجرې ښکلي کړي دي، او څومره هلې ځلې څومره زمونږ په دې وطن کې، زمونږ په دې علاقه کې، بیا خاص کر پاشنغر کې، پیرسدو، تخبه، مردان، څنګه چې ما مخکې ویلې چې سندرغاړی هنرمند دا ټولو پښتنو وي، دا هر چا وي، په دې څوک داونه شي کولای. بیسیکلی خدای د دیر سره تعلق لري، خو میشته دلته دی، په زمونږ په پیرسدو یو کوټه غوندې کلی دی، په مردان ضلعه کې، نو په دغه کلی سره تعلق دی. زما ډېر خیار دی، څنګه چې ما مخکې ویلې چې که زه د شو بیز نه مخکې په څه باندې چا پېژندلې یم، نو هغه د دې ملګري په وجه زه خلکو پېژندلې یم، د مخلص په نامه باندې، ځکه چې شاعري به ما کوله، خو بصرف داسې به وه، مشاعرو له به هم داسې ډېر نه تلو. نو دی چې راغې زما د ملاقاتو شو، بیا د زما سندرې ویلې، زما غزلې ویلې، ګو چې هغه شان معیاري نه دي څنګه چې خلک لیکي، شاعران لیکي، خو بیا هم د ده په وجه ماته دغه پېژنګلو میلاو شوې ده چې زه د شاعر په حیث خلکو پېژندمه، او دا د دې ملګري کریډټ دی. زما ورور دی، زما یار دی، زما ملګری دی، او د شلو پنځیشتو کالو زما د ده ملګرتیا ده، او الحمدلله داسې روانه ده. خدای دې درم ژوند ورکړي، ملګری دې خدای زندگی راکړي. ډېر پروګرامونه مې یوځای کړي دي، نن ورسره یو څو د زړه خبرې تاسو سره د دم شریکو، خپلم شریکو. ډېر ګران ملګری میراج استاد موږ سره ناست دی، میراج ګل ورته خلک وي، خو تاسو په میراج استاد هم پیژنئ. میراج زموږ یار. میراج السلام علیکم. وعلیکم السلام مخلص بھائی، څنګه حال دی؟ ښه جوړ، ټیک ټاک. او مننه کوم ستاسو د ټیم د ایم ټی وی، شکریا ادا کوم، او بلکې ستا د ملګرتیا ډېره شکریا ادا کوم چې په سلګ وخت کې تا بیا ما سره ملاقات ملاو شو را سره، نو ډېره مننه یار، شکریا. خوشحاله اوسې میراجا. خلق اوس کیمرې چې کله د کیمرې سترګ ستا طرف ته راتاو شو، نو خلکو به پېژندلې چې خدا خو هغه میراج استاد دی. بالکل، ډېرې زیاتې کیسټې ستاسو راغلي مارکیټ ته، په هغه وخت کې به د کیسټو دورو. بالکل، اوس هم لاسه داسې ورک نه دی، خو بهرحال دومره وخت نه دی شوی، خو د کیسټو دغه دوکانونه له بده مرغه ختم شو، اوس سی ډي ده او دغه دی، سی ډي هم ختمه شوه. نو دا چې خپل پېژندګلو ملګرو سره لګو کا چې رته چرته پیدا شوې، بیا لوبې مو به خړپوسې دي چرته کړي، پورکوټي والی لوي شوې چرته سبق دې ترکه مې ویلې.
مخلص جانا پیدائش خو زما په دې پرسدو نه دي او خړپوس مې هم دالته کړې دي ښه او بلکې جون مې ټول هم دا غلطه تیر کړی و بیا سو مسلې مسلې پکې اسلام آباد ته لاړو اوس هم اسلام آباد کې سټ شوی یم هلته یم او دا جون زما د ورکوټوالي نه همدغسې تیرېده چې لکه زما شوق و ډېر زیات شوق و زما د موسیقۍ سره چې په هغه ټایم کې و مونږ دا څو کسان وو فنکاران وخت ګل او فضل قیم وو بل یو ملګری ولله دی وبخی د خاور سره دی پرسدو او امیرزاده استاد امیرزاده استاد که تاسو په خیال کې راځي تاسو هم د غلا نامه مې اوریدل وړه رضایت بالکل نو هغه په ترو باندې بیا ضرور ورو ما بو سره منګي هغه ښه مطلب هغه وخت کې رباب چلنه در سره منګي او د منګي سره به تاسو خپل आवाज صرف منګي او خدایشته او بدرې غزل مې زده کړې په هغه ټیم کې د ملنګ جان او غزل او ما ته اوس هم یاد شي چې اوس مې په هیرو کلاس واچې باندې وړي استاد مخ پتنګ دا غزل به هغه وخت کې ما ډیر زیات دا د دې چې دا ستاسو به کلام چې تا ویو دا یره دا هم د قصې و چې ما به چې کله به شروع کول نو دا یو غزل مال راته او یره یو ډیر سلويخ مصری برات لی بیا امیر زاده الله دی الله پاکو بخې د خاور سره الله دی وسره ټوله دی رو بخې امين هغه ما ته لکه هغه زما یو قسم استاد هغه ماته د دې پن طریقې وښودلې چې بای دا بداسې کې دا بداسې کې دا بداسې کې نو د هغه هغه خپل وزر چې کوم دی نو مال راکو په غنیم وزر باندې هغه سزروان شو بیا کېدا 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 بیا خو پکې داسې وخراغه چې تاسو خپل امر علي خپل مسکه مونږه ملاقات شو او دغه شو بیا هغه پروګرامونه شروع تر دې اده چې یو میډیا ته پکې رالو خا او کیسټي موکللی ډیر زیاتې مشهور شولې او ډیر دغه وشو بار هله وسم استادواره او پروګرامونه هم دغه سیمهداني پروګرامونه کوم خاص دغه نشته دي هغه وخت چې کله په کلو کې بداسې مې لسونه کېدل په ودونو کې یو چرته به تاسو لاړی پروګرام لا میرزاده استاد په سر او تاسو سره مګیږه غو بالکل بالکل هغه سره بربابو او خلک بغیر چا پیر نه ستو تاسو په منځ کې نه سوی نو هغه وخت کې میراج ته سپه ته لګیده چیرې یا خلکو ته سپه ته لګی چې دا هغه دا میراج به بیرستو داسې کیږي چې بس د غږ به یو خلک به چې کوم نه غوږ وږي دا چې تاسو نه یو مخلص به داسې خو داسې نه وو ځکه چې کړي خلک کړي د الکوانی دا شوق چې کوم کنه نو دا دې ته نه ګوري زمو مستقبل څه دی مخ کې زه سک جوړېږم لکه دا سوچ نه خو لکه هغه خپل شوق سره لګی کنه چې شوق او بیا یو کله خل کړی د تربور یو پیغور چې کمی ګره دا ډیر زیات ظالم سيزي نو مې تربور ګره دا مال هغه یو پیغور را کړو ها او چې هغه هغه ته نشي جوړ دی چې په کیسټ د تصویر لګیدلې یار بس هغه نه مراو لګي چې مړه فن پرې د دې تاسو نه نشي رسیدي تنګول کې ته کنه اوس شرمون دی جوړ کړی دی نغه ما بو ته اعلان کی هغه وخت چې مونږ یو غزل مو چې ته ریکارډ بیا ورېده بیا مخ خپل باندې ورېده هغه مونږ لډر مزرعه کول چې دا مونږ خپل आवाज ورېده خو بارا لغه د الله تعالی نو مسوال کو چې رب العالمین ما اوس پدی خپل فن کې کامیاب کی دا کم شوق چې دین دا هغه حتی زما ورسه چې کم دا خلک توجه کوي ما نو ما غواړي چې به دې داسې شي خو دا شپه چې پهل کې سټو کم خیال کړو زما پهل کې سټ چراغ نه ما هغه په سپیشل ډیر ته وړو د دې ځنه سپیشل او هغه کې سټ مو تور وشته مې هر ور دا والا هغه لک چې هغه ته ول لري تصویر نشي سټ باندې تصویر نشي راتل کنه نو هغه ډیرو خندل ما ته ویار ډیر زدي انسان مې عزت نه ما دې خپل پن سره بلکې دا پن سره ډیر زیات خوخ دی اوس مې خوخ دی مخلص وای کزه تا ته ما تبلیغ کې وخت رکړي ماشاءالله ما سلور عمر وکړلی او سوال کوم دربنه چرابه ته می داړه صبر کې خو نه صبرې
هغه بس دا خوستا هنر دی دا خوستا فن دی دا فن او دا کمال هم تاله خدای درکړی دی بالکل په کار دی چې دې سیس قدر وکړی شي بالکل نو بس هغې نه دی خو لکه زه ما ښه یو دوه درې کاله ځان بیخي داسې کړی چې ما یاره زما دا زړه صبر شي صبر نه شو ته بیا رالم اوله ښه مضبوط رالم چې الله بچا دې کیږي نه یار دا خو دا ډېر لوی کمال دی او ډېر لوی خدمت به زور ته ویم چې داسې خلک چې هغه خوران خفوي یا ټول ورځ کارو کې راشي بیا په حجره کې کینی او بیا معراج او سازرا شي او دغه آواز واوري خسته آواز واوري خلک انټرټین شي خلک یې واوري او لاړ شي کور ته بیا سملی صحیح خبره نو ته دومره خلکو له چې کوم دین تفریح ورکې خلک خوشاله د خلکو ودونه خسته کې د خلکو نو خامخه دا خوده چې وي د دې سره خو بدل رب خامہ خاطر کې دغه د خدای شکر دی عمرې دی وکړي بالکل زندگی ډېره ښه روانه ده الحمدلله زما په لکه کزتا نه د مخلص زما په زړه کې زما په خاطر کې دا خبرې نه وي چې لکه زب او بیا د الله تعالی کور ته زما او زب التا نه کوم کنه دا مې الله پاک یو داسې چانس مال برابر کړو دوه درې پیرې چې لکه زه الله پاک اوخته مصلاړم برحال آغا شعر دیکھنا چی ما ویلی زبا مینہ پریدم خو مینہ کلا پری خودم آغا خبر اس ما نپریدی نماوی جت ما نپریدی نو زبا تسیو کم جیز بس زان بنورم دور سپارم ولی چی ما کم اس کم مخلص بھائی دا 1984 نا 85 نا زدے پنتر آگلے 1950 یایم نا او دغه سپکې لګیایم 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 خو شوق چې کوم دی کنه دا ډېر زبردست معراج بناست په محفل کې او دا ټیپونه په پراتو درا غزه پورې و ټیپونه داسې کنه بالکل هر څړي په کیسټ ټیپ تخې جوړې او بس ګوته په پرېډي خو چېر معراج قربان او کړه بالکل عام دغه سو او ماشومان به خلکو خوشاله چې لکه روستو شي الکه روستو شي او بیا دا طرف نو خلکو پیسې میسم راشي جی بالکل بالکل نو څنګه بخاره کې داغه وخت اوس هغه شي مخلص به دا خبره دی وکړه ډیره زبردست خبره دی وکړه کم خیال کړی تاسو زما سره ډیر زیات ډیر لکه ډیر عمر تا کم اس کم 15 سال هو تا ما سره تیر کړی لکه چې په ټیک خبره لکه سکول کې چې سره زیو لکه موږ د شپې مې دی وبلنه چې دا شي خدای هغه سمره خوندو چې به ډیر سلويخ ټیپونه و پراته ور سړی بچاو پوګي خې او چا پر سیکړې او چا په دې کې او چا پر دخلو تم خام اچھا به دې سي شرمای کوم روغت کړو ا مېک بم روغت کړو ا په لشت کې شان کړه هغه ادیا شي اکثر ته مننه قرشید برا چل کاو نه خزرین سه بم دا شي کوم امتیاز مسل دا امتیاز ولا بالکل خو ګره دا یو خبره کوم دا اغي به له یو مزه وا الله دې مزار شم یو داسې اوار الوتی دا او زه خدای ته ټوله خیره دي دغه تکوم دي دا ریمشا نه دا ریمشا خوخه خو چې موس مثال پیسې اخلي چې سړی وته یو قبل لکی خدای بونې رسنه دي دا حکیم خان سي حکیم خان بونې رسنه زه غته دا خیره کوم چې خدای دې غر کچې غر شي کم اس کم ته فلم لم غان راوړې نو تاسو خو سره وړل لکه ګوره په خو چې زمنګ په فلم باندې کومه غانه بچلېدل لا ګلار بیگم بوي یا خیال محمد سي بوي یا هدایت الله بوي دا غریب خپل یو مقصد نو تاسو شي راولې تا خو زمون پختون قوم تبا برباد کبه پتا سو پښتابري او پدغه باندې اصل کې دا قصور یوازې د حکیم خان بنیر نه دی په دې کې زمون ډېر موسیقاران داسې شامل دي چې غوي دلته نه دوبۍ ته لاړ شي او بیا دغه خلکو دلته ناس دي غي په دې روکی نو غي په دغه خوراکونه مرکونه وکي او بیا ولدم را پړ کاغذ نور کې دا بلته وي دا خبره خدا نو غي به مجبور شي خوران کنه د جرا شو ما غړی وړي هم دغه پتا سو دغه سيزونه مې په مخه وي او زلفه د لهرا او جنیاګي پیچه جاو کنه بالکل او خودکش دماکه ممدا شي نه خو بیا خام د دې خلکو مجبور شي بیا بس مخلص بھائی کزه ته دایم هم نو یو قسم ته خپل استاد هم غنم په یو سول ټکو پس چې هغه دادی چې کله نن ما په لکه سټوګو نو تاسو کې ماته یو خبره کړو چې یو به غزل نه وي چې د اردو لفظ پکې راشي قطن بدانه بالکل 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 ټیک شو زوسم دي شي خلاف یم او یو به چاته چیرې نه لګي پالش باندې کې او ما سبقو او سپور روانم الحمدلله په خپل आवाज نن ما خلق وخی نن ما اوري نن ما خلق یادی خو چری مم داسه ونه کړ چې یو خمه دور دوټه کې استعمال نک بالکل لفظ استعمال نک اکم خیال کړی یو غلط یو لوبه کې
راغله پاره باندې زما ست خفغانم شي وګنه چې بيدا تا ولي نو مې چاله کدا زه پوي شم بالکل ما سره پیار وکړ چې یو ټک راغله نو خدای شته د پښتو موسیقي کې غزل اورم او غزل ويم لوب ويم سندره ويم مصري زويم قصه کوم خوشري بم زما په خلو باندې دا شعرانه شي چې ته پتا سيو ڈرائیور وناس بھائی بھائی کے بستا آواز ہم خبر ہے ٹریکٹر لور کو دل تو دا شہر او گھٹے گھٹے پیٹے پب لگا ولی خیال دے اخپل آواز برابر دومرا خوگ لگے دو ہاں اوس چیدہ پتاسی متاسی میں اور دل یقینو کا چا اخپل آواز ہم نہ اورم سنتا بڑا یار دا من سکو دا من مختانہ پ کملار پدی بارے ما لگا دیر جاتی مرکی مکڑلی دا تاسو خبر کوي بخنا واڑم خو یو پیرا دا ڈیوری ڈیو نما تھا کالو شو یو مل کرے دی جمال آباد دی علاقے ہاں او بالکل بالکل زمون مل کرے او اغه ما تھا کالو کو ما تو جی بھائی بخت اور شان امیرا بخت اور شان امیرا اغه تما داسم ویلیو چې اغه ما تو چر د پختو نو ما پختو زمون گدو کسانو بکولا پختو غزل یو چت کړو اغه د کړو و یسو کوم یو سردارنی ټکرو یو هارون بچاو ہمیں ہتواڑ ہلتا درگئی دیو انگریزان تو پختو خی نو میں مو کل کل انگریزان تو کنزل کو دیو تو والی پختو خی نو آغا دی غزل خلق نشتا چی آغا غزل را والی اس پا ما خو یوازی نکی گی زبا کمو خلق تو دو سو تا دریو سو تا سل یس ضرور تا بورا سم خو آغا کم چی سٹارون دی آغوی زمانگ نا ارک دی کنا را پیدا بشی ان شاء الله داسې لالونه نورم شته زمونږ په دې پښتنه خاوره کې چې ورګ دي په دې اوس په موقع ملويږي ان شاء الله اوس خدای سي د چا څوک د چا محتاج نه دي څوک چې کم دی د چا د سفارش محتاج نه دي بس هر څه خپل میډیا بالکل پورا سوشل میډیا سره سر جیب کې موبایل لې بالکل که په ټیک ټاک دیو که په سده او که په سده خلک چې پار ساختي خپل ځان ځان رسېږي بالکل دا غیره پر اوس ډیر اسانه شو ډیر اسانه کتون کو د میراج سره زمونږ خبرې تر روانې دي وړه غوندې د مخلو دغه دې بیا راځو کتونکو یو ځل بیا تاسو ته هرکلی ویم په خپل پروګرام مشالونو کې او دا زمونږ ټلویزیون دی مردان ټلویزیون دا وخت د میراج سره زمونږ مرکه روانه ده او ډېر خوندورې خبرې دغه سره کیږي دا اولنی ځل دی چې زه د میراج سره انټرویو کوم دغه سره مرکه کوم چونکې د ده د ژوند هر اړخ نه زه خبرې ما دا هر طرف نظر دا واقف مو دے زمنگ نہ خبر دے زکہ چی شل پنجیش کلا پیوزے د سڑے تیر کینو ظاہر دا چی دا هر سنه بری بل خبر یو خدا چس خبر ددن روبا سم دا استاد سو دا پارا دا پتہ سو چتا دسر نئی شریکی کڑیا پتہ تا سو نئی میرا جا سمرا کیسے دی کڑی یار دل کو کیسے تہ خوبا دسی دا میدانی خو چی حساب دا خو نظر گونو خبر دی زما خلص 410 سره پاس سره پاس سلور سوا او دا سی شوی دی په دغه وخت کې ستا چې کم دورو کنه لکه شینشاه بچا مو جی جی بالکل ظاهر ما شوخیل مو طارق ما شوخیل د خدای بخیا غم مو په کې دا الیاس تلی او دا نهار نه علی دی او واقف دی دا ډیر روس میراج په کې روس تر اغلی میراج په کې یک دم یو طرف نه روچت شو کنه نو ما د ظاهر استاد خبره مو ورېدلې و دا غوي وی چې روجه و د میراج لومبه کیسټ راغنو مزر ماته وی وی ما کیسټ یو روزان سم کې خو چې کله مونږ روجه ما تکړه نو مې شرط مې ظاهر ما شوخیل ته چې پلارا دا کیسټ لګو اور دا سوکرا پیدا شو و چې غوار یو ورته غلې نه سو ملنګ سړی خو سره کته کړو ما چې دا زمونږ د ټولو پلار دی کنه نو بیا او دا خو بیا موږ ناستو په شګي بابا کې چپته نو دا سره ستا یو ځای پروګرام راغی پاول ځل نو په دې ملا باندې وټه په ولې کنه دا غټو خلکو کمای بالکل بالکل نو میراج په څنګه بیا یو ځانګړې یو طرف تلاړو یو نیمه پیدا کو په دومره غنو خلکو کې چټول د میدان او دغه کنگانو بچیانو مخلص بھائی یو دیدی لاندیم یو
سشته کنه خوزه بتا تدوی مچ لنده بیره تدوی مچ دا چه سوم را کمال ده نو دا دا دواغانو ده او بیا دا آغا وریدون کو ده چه آغا وقتی لکه اوز خو لایک ده دا دا کمنٹس ده دا کی آغا وقتی با آغوی آغا لایک چه بکم طریقه بانی کو آغا سدر عجیبه سسٹمو کتستا خیل کری کیسٹ برا آغا نو آغا کیسٹ با دوم را خرش شو دا زمان دا پار یو لایکو ولی منگ لخو سو پیدان را کمالا خدا زمان دا پار یو لایکو یو کمنٹ شو چه آغا کیسٹ با دوم را خرش شو چه منگ تا با بل دکاندار تیار شو چه او بایی منگ لبا اس کیسٹ که کنا نو سد دا غم واخو زیادتر دا تا دا یم چه زیادتر خبر غٹ خبر دا دا چه دا دواغانو او تا تا یو خبر یاد کراو نما کری خیل کری یو شپمو تا یو پروگرام کهو غا تا تا مایس خبرو که چه تا خبر کهولا غا بابا چه اخیری را دا خاندان را پریو تا مخلصا و یاد خبر ختم کهو یاد پروگرام ختم که یاد که درازی نو تا هم تا قصی سپینگرو زلون من خوشحال کری تیک خبر دا بلکل زبردست دا دا قصی سپینگرو من زلون خوشحال کری دی چیرا اگوی تا من دا سویلی رو یار خام خواب آقیوی چه اللہ دی کامیاب کن بلکل میراج او دا حقیقت تے کتون کو میراج با چکل بدا سی پروگرام ما بدا تا یو فرمایش کو پا آخر رکی ما با یاد دا مشران ناستی دا سپینگری ناستی دا نیکون دی زمونگا تو درانب پختانی دی دی دا پارا تا سر سشتا دا با یار زبا یو بدل او کما دا با یو قصه شروع کلا قصه با دومره دا کمال وچی اگا مشرانو برتا گو گیخی او قسم دے جدا سے مشران میں بگری دلی چاگی با بجڑا شو پکے یاد دیشی میرا بلکل بلکل ہم دا قسم یو مشر دا بتاتا یاد چی یعنی یو مشر واقع چی کلی در حتلم تو رچر گیر آگستی میں بابا با دیس سکے وی دا بسار زال لو خود کیو آگا یخنی بے گوٹ کی استادا سینہ با نورم کلاوشی لکہ دوم را خوشحال ہو غریب چی منتے دا آگا کہو کنا بلکل دا آواز کچی کم دی دا خو دا یو بیل سیز دے دا خو الہی سیز دے دیر خلق میولی آوازون دا تیزم دی دا حد نزیاد تیز دی خو پاکی خوگوالی نہیں خوگوالی نہیں دا بازی خلق آواز دیر غٹی دا بازی خلق آواز دیر نریوی خوگوالی چی کم دا قدرتی ہو سیز دے چی پا مرے کی خدای پاک چالے کی دیا خوگوالی بیل سیز دے دا چی پا خلکو گورا چی خلکو بانی ہو لگی کنا او دا دیر لگو خلکو دے دیر بلکل گری کل کل زدا سوچم کم چی بایی دا زما دا آواز خلق سنگاوری لکه زد زان دا دی ٹولو سنگران سمرا منگ دا پختور دا چی دی نزان دیر زیاد کمزور ہے گنم ز ایسم زان نگنم زکا زکل کل دی سوچ کلا چم چلا ما خلق اوری سنگا او دا دومره سات می برداشت کی سنگا کمال خوبی کنا ما خود تیوی چی خوگواله دا مره اغا بیل سیز دی استا پا غک که چی کم خوگواله اغا مونگ تا پتل لگی او چی چا استا سوری دلی دی یا چا تا پا میدان آوری دلی اغا خلکو تا پتا دا استا سمره پتنگانو پا اغا وقتی اوز بم وی خو سوک با دی پنیت گوری سوک با سوک فاصله لگی زیادی شوی در تو وای چی کم یو تا خو بلها شاعران سټډی کړی دی بلها شاعرانو ل خپل شاعرانه را وړي دی کاپیا نه تا کتلی کم یو شاعر داسې دی چې راته وای چې رب دې سړی کلام می ویلې دا زبردست ساجبا سوال له کښنا خو ما بنه یاره زمانه علاوه ستانه علاوه چې کم دی کنه نو دوه کسان دي زمانه ډیر زیات خوښ دي دو کسان یو ساحل صاحب دی زبردست هغه کلام می ډیر زیات خوښ دی هغه که یو داسې اوازې چې بیخي بیکار اوازې خو چې ووینو زه به هغه اورم زبردست ساحل صاحب او دویم دوست محمد بهر صاحب چې زما زه به دا ویم خو په ما باندې د هغه کلام ډیر زیات خوښ دی ځوان کل ښه شاعر دی ډیر ښه شاعر دی او دا می ډیر زیات خوښ دی آشنا او ته خو ځان ځکه م حساب څه نه شم ویلی ولې زما خو چې زه خو چې خوله کولوم نو د مخلص نه سټارټ اخلم او په مخلص باندې اخري هغه اختتام ته مرسم ډېر خلک ته پوسم کوي چې بای د مخلص څوک دی که نه ښه اوس وخت کې ځکه هغه وخت کې خو ما ورته یو ځای ګرځېدلو بلکل ما خو بار چا پېژنده چې معراج او مخلص او معراج او مخلص خو لکه بیا څه وخت پکې داسې راغی چې ما ورته لکه خپل پن جدا کړو که نه ستا پن جدا شو زما پن جدا شو ښه کوم یو سندره چې ته متاثر وې چې یاره د سړي په دې لار باندې زه لاړ شم د هغه وخت اوس یا هغه وخت د اوس که د هغه وخت هغه وخت کې څوک وو دې وخت کې څوک وخت دی ستا چې کوم وخت دی یاره په هغه وخت کې مې ټوله زیات لکه د
او زمنګ د موجری چې کمی دی د میدانی هغه کم چوتہ د کاړې میلې سی وی کنه چې به د کاړې میلې سی دی نو هغه زاهر استادو ښه الله دې جون ورکی امين او الله دې ډیر خصاتی د ته نظر دې ارشاد متاثرو په هغه ټیم کې ولې چې مونږ خو د کاړې میلې سی نه چې داسې لکه داسې مېلې سي ما کړی ما په ولاړم هغه ټیم کې په ولاړم مېلې سو داسې بتاوي دو چا پیر شل ٹھیک ہے نا هغه ما کړی زړه کچو دې دور کې سوک او په دې دور کې خو می آشنا بیا هم د تم چې دوه کسان می خوخ دي یو می هارون باچا خوخ دي ډیر ښه غزل په دنیا می ډیر جات خوخ بس غزل له هارون باچا په شان او نه بد سي مری بل پیدا شي مشکل لکه ټیک د سر د پاز سري خو مشکل ز نه منم دا شي ټیک خبره ټیک بس هغه ډیر خواریم کړی ډیر کوششونه ډیر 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 په پاک د غزل انتهایی می خوخ دي انتهایی ټیک خبره او دویم نمبر می په دې ټیم کې راجا خوخ دي راجا راجا سوپ دي در دې او گئی ما سری دي ها او یو الله تعالی ول ډیر هغه ورکړي دا بشرتا ورخه حالان کې کاپیم کوي لکه د احمد ګل لاله کاپیم ز سې جی زې کې راځي خو نه ډیر خوږ انسان دی ټیک ټیک ډیر او ډیر خو غزل کوي زبردست مېرجا دغه ته ودونه شو کړی اسه خپل کې خیر دی کتون کو ته په پته ولې سلور پینځه نه نه مړه دمر نه ها ته ډیر لاري دوا درې دوه میګري ماشاءالله بچیان سودی بچیان می الحمدلله سلور سلور لاسه به څوک شته چې دی خوراشي نه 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 ولې دا غدا سي نه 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 واحد واحد یو ز نه ای سبزم واحد یو ز بلارم او واحد یو زما بلارو چې هغه ماته دې خبري اجازه ترا کړو چې ما او ته بلار نور مرم ها کچری ته ما نه پری دی نزه ځان باندې یا تیل چوم یا ځان پنس کوم س کوم ځان سره خو ما وپری دی او واحد یو زز ویوم داغه چې هغه تاسو دومره ګرانو چې مال دې پن کې اجازه راکې ولی زه به تاسو ته زه خپل کلی وطن ته نزم ها تا ته خپتره زمنګ بیا دې شډل پختنو نو ته بیا خپتره چې مونږ ته هغه بیا کم نظر کوي کنه دا هغه وجه باندې زه نزم باقي زما چې ځامن دی نو ټیک دغه چې دغه پوله پټی باندې لکه خامخا سړی زړه لري کله خامخا هر سړی ټپ چر خو دا مې وته ویلې چې ما په لار باندې راځي ما پسې بس تاسو بل راځي شو په کې د چاستا هر څه یو زمانه شرمې خا مې راځدار ته وای چې خبرې خوري رضایت چې تاسو رډې رضایت خبرې کو دا سه بلا شپې تاسو خبرې نه ختميږي ځکه چې شلو پنځه تو سلوخ تو کالو سفر په نیمه ګنټه کې دا کوزه کې سمندر بندول دي سار مان دې پزړه دي چیر دا سه مې وکړې دا سه مې نه دې کړې یا دا کول غواړم رښتیا دې ته بالکل په دغه وخت کې مې پنن وخت کې مې دار مان دې زما په دیر براول کړې دنیا جادات دي د دنیا ارسري خپل خو د دې پن مطابق ما سمونه کړې شو ما د دې پن مطابق سمونه کړې شو او غټر مان مې دادې اوس په دې ټیم کې چې زه ستار جوړ شم خو هغه ستار جوړ شم لکه چې د نن نه 15 20 سال مخکې وو بیا مې دار مان دې چې زه بیا ما غوښ شم ډېر لا مې راځه مزلو خو موږ وړي چې ستا سره مرکه ختم کو او چې زموږ د پروګرام وخت مختصر دی جی بالکل نور کله به زموږ د پروګرام ډیر خو اوس هم لګونته کې رقم کړي دي نو ډیر ملګری و چې ډیر خبرې وکړي ډیر ملګری و چې کم خبرې وکړي خو باران موږ د چام نمونه موږ به من زمانه کې رواني بالکل ٹھیک ده کنه بالکل نو په خیره کې سره ملګرو ته ویل غواړي زما خو یو ما یو غزل یو نظم شان غزل ما کړم ملګرو ته لګوایم ملګرو ته همدا وې مچ دالای کی زمزمه کی په خو غواز ها او کنه دا د سیال سی یو کلام او دا تری حالات کی چې کوم د نامات الله ستر رسیدلو په هغه کې ما بیا دا کړم دا غي به سو دغه تاسو ته چې ارشاد
نزار شما پختونا و قربان شما پختونا بیا د پسترګو کې لمبی وخی موجونا پرید جنگونا پرید جنگونا پرید جنگونا دیکھ یو شعر دما ډیر زیات خوښ دی ارشاد ارشاد بس دے ٹوپک دی پا گولے او لگی دا زان نور لے ونے مجھوڑوا آئے آئے چھرا نہور پا زندگے او لگی دا زان نور لے ونے مجھوڑوا دا ما شمانو گوتی غواڑی قلمونا پرید جنگونا پرید جنگونا ہے پرید جنگونا پرید جنگونا آخری زما دا میسج خپل پښتنو ورونو ته او چرته چې او کوم ځای کې الله دې خاد او آباد لري مننه ډېره مهرباني مهراجا ډېر خوند یې وکړو ستا سره خبرې خو زموږ ټول عمر کېږي مننه خو کتونکو چې کومې خبرې نن ستا واورېدې او بلکې ما هم پکې یو څو خبرې داسې واورېدې چې په دې شل پنځه کاله کې ما ستا نه وي اورېدلې نو دا بس د دې ایم ټلویزیون کمال دی مننه کوم ستاسو د ایم ټلویزیون ډېره مننه بلکې ستا ادر ورې حق مننه مهرباني آباد اوسي آباد اوسي کتن خدا زمونږ ملګری مونږ دې دې یار تمرو معراج استاس چې تاسو دا د زړه خبرې وایي د بل پروگرام سره ان شاء الله د بل مشال سره به زلي بیا تاسو په خدمت کې حاضر یو تاسو قربانی مخلص تاسو نه غواړي اجازه دل وی الله پامان